تاجه ها ستړی مشه وخت مو په خیر غن کتن کو شخاله دلته هر کله او په خیر علی وای د چینی جبه پروگرام دی تاسو ټول ته هر کله او په خیر علی وای کوم زین کوم تاسو اوري ټول ستړی مشه او دا محل مونږه په فیسبوک باندې لایو هم شي کتلې تیر پروگرام کې مونږه د پروټ سو نمونه ویلو د میوه نمونه او نننی پروگرام کې بتاوست زه وکابلریز وایم الفاظ به درته وایم او دغه الفاظ چې مونږ زده کړو نو بیا مونږه په دې باندې جملې جوړولې شو جملې په بیا جوړو نو که څوک په ریډیو باندې اوري نو خپل کاپي او قلم چمتو کوي ځان سلی کوي هم او دا پروگرام ریکارډ کوي هم او که څوک دا مهال مونږه په فیسبوک او یوټیوب باندې لایو ګوري نو تاسو ته به دغه الفاظ ښکاري هم اردو کې پښتو کې چاینیز کې او اردو د ټولو ژبو کې به تاسو ته لیکلې کېږي هم ښکاري به درته هم نو راځم جی خپل پروګرام طرف ته او پروګرام کې به درته زه نن وکیبلریز وایم اولنی زمونږ سره ټکی دی دغه بیسک الفاظ دي نو اولنی زمونږ سره دی آی لکه مونږ په اردو کې وایو چې مه که نه او په پښتو کې مونږ وایو چې زه نو دې لپاره مونږ په انګلیش کې آی استعمالو د دې لپاره په چینی ژبه کې استعمالیږي وو که څوک ځان سره لیکي که نه په ریډیو باندې اوري نو هغو واو الف وو یا ډبلیو او تاسو لیکلی شئ م یا پښتو کې مونږ وایو زه یا په انګلیش کې وایو آی د دې لپاره په چینی ژبه کې استعمالیږي وو بیا وی مونږ څنګه وایو هم که نه په پښتو کې مونږ وایو چې مونږ که نه مونږ نو د وی دپاره د هم دپاره مونږ په چینی ژبه کې استعمالو وومن لکه هغه زمونږ سره څه شی وو مې ټیک شو که نه او دوی پسې به صرف تاسو من ولګوئ نو څه به شي وومن وومن مونږ یا وی هم ټیک شو که نه وو او دا څه شی شو پسې من نو وومن نو دا به څه شي هم مونږ دغه شان یو ټکی به پسې مونږ سی واکو ښه بیا زمونږ سره دی یو مونږ ته پردو کې وایو تم او په پښتو کې مونږ وایو چې ته دا هغه سینګولر دی نو په چینی ژبه کې مونږ دې لپاره استعمالو نی نی ټیک شه که نه نی لکه نون او یې غونډه یې نی زیرو تام کولی شي او په انګلیش کې تاسو ځان سره لیکئ نو ان آی نی نی ټیک شه که نه د یو دپاره په چینی ژبه کې استعمالیږي نی نی بیا زمونږ سره دی دویم یو دی خو دا هغه پلورل دی صحیح ده که نه دغه سینګولر دا پلورل دی د دې لپاره زمونږ سره استعمالیږي هغه نی دی که نه نو دې سره به مونږ من ولګوو څنګه چې د وو سره مونږ ولګوو وو من نو دغه شان د نی سره به مونږ ولګوو من نو دا به څه شو نی من څه شی نی من نی من نین او یې نی او میم نون من نی من نی من نی من بیا زموږ سره بل هی کوم ته چې مونږ په اردو کې دې لپاره استعمالو وهو که نه مونږ پښتو کوو چې هغه هغه نو دې لپاره په چینی ژبه کې استعمالیږي ډېر اسان ټکی دی تا تا لکه په ځان سره په انګلیش کې لیکئ نو ټی اے تا او که په اردو کې ځان سره لیکئ نو تی او بی هی دوسترګو والا هی که نه او الف تا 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 بیا زمونږ سره بل ټکی دی شی دغه هی و که نه او دا شی یاد ساتئ په چینی ژبه کې د هی او د شی دپاره او د ایټ دپاره یو ټکی استعمالیږي او هغه دی تا تا دا خبره یاد ساتئ لکه په انګلیش کې دغه دپاره د الک دپاره هی استعمالیږي د جینۍ دپاره شی استعمالیږي خو په چینی ژبه کې د دې دواړو دپاره استعمالیږي تا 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 یاد ساتئ بیا د زمونږ سره دی دی لکه مونږ پښتو کې وایو که نه چې دوی صحیح ده که نه نو هغه څه و تاو ټیک ده دې سره مونږ من ولګو نو دا پسې شي تامن تامن تاسو کو خیلی دې ټولو سره مونږ دغه شان یو من لګو لکه وومن نیمن اول وو که نه بیا نی وومن کو مونږ بیا نیو
nu mânga niman cu tixua, bede tau, nu bea mânga soco taman am cu taman, taman, de de parazi. Bea de zamunga sara des, mânga o ye, cana, la ca da si sucana ye, pohto ca mânga o da, da, cana, la de repare se maligi ce, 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 ha, bea de zamunga sara det. Det de para mânga este malu pe cine zice na, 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 nun alif na, na mânga este malu. Ha, pe asta mânga sara balta care de house, ta mânga dir zet mahkia mi este malu care de house de para mânga este malu cu chia, chia, cor, gar, cana, house. Eu alea ca gore gor de aga cabar tau, eu de cor. Leca mânca pe care o sigur, agar para chia este malu. Padar de bal zamanga sara bab kam ta zamanga plar ham mayu da pare us zamana ki zamanga de pukhtano how the chinese yo de zaka che pa chinese ki da plar da par istemali ki papa papa a pare us dawar ke uta am khalak papa hoy kana hoy kana papa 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 de sio papa de si no pa chinese je bakyam ul istemali ki papa papa manga badal bas badal badal jabr numuna manga ra wadi wayu kana ashan mother da para pakum de purdo ki ma wayo po pokhlo ko ta manga mor wayu mor no da ta ki us istemali jo mor ta khalak chawi mama mama da bata so dir khalak ne awredili aw mama wartawai no pachini jo ba ki mor ta wai mama mama khabal de manga sara elder brother elder brother bada bhai ya masharor ta manga pa pukhto ki wayu eta wai g g g g g g kana kala chinese dasim wai k k dasim wai kala wai g g kana ko dwan je ki ta su wawrai asai ta su be zatawam che g g ta su k k awre de lei be ujara sha khalid ko badal velo na dwan pronunciation dei kai aw dwan tik di younger brother kasharor ya mangota sawayuji kasharor to wayu bapukto ki bilkul zero par istemali ki ti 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 alega gora sai ta so ti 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 na ta se zor bena oi akho be mangal chala par istemali ho kana aga na de gore ti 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 tikshwa younger brother to para mangal istemalo byade elder sister mashra khorota manga hamwayu awadir par istemali gi me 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 tik shola da yo jo zart zar zar repeat koma leka zamang de par ai ai par manga istemala go istemala wo the we de para woman you de para ni the bal dem plural you de para ni man the she de para ta aw the de de para ta man des de para che det ta para na house ta para chia father ta para papa au mother ta para mama elder brother ta para g g younger brother ta para ti ti au elder sister ta para me me haji da chini je be program mo awre do au me jar ma che ta so bate de ra dakra kali au di program ke manga vocabulary zuel کوشش کو چرار وان پروگرام کیم تاسو ته ویکابلری زوایو چې ویکابلری زموږ سره ذخیره راشي نو بیا موږ جملې په اسانۍ سره جوړولې شو یا موږ په جمله کې ویلې شو کنه خو چې موږ سره الفاظ نه وي ویکابلری نه نو بیا موږ ته مشکلات دي ډیر ځته من تاسو ټولو چا واوریدلو چا وکتلو او چا په فیسبوک باندې موږ لایو وکتلو ټولو ډیر ځته مننه د یو بل پروگرام پورې شخاله تور کې اجازه خوش په خورز الله فمان زچیان.